بسم الله الرحمن الرحیم. ورونو په تیر لیکچر کې موږ سټیټیک او ډیفالت راوټینګ وویل او په تیوري باندې موږ خبرې کړې دي. نن چې دی موږ په څه شي باندې خبرې کوو؟ ډاینامیک راوټینګ باندې. ډاینامیک راوټینګ باندې موږ خبرې کړې دي، خو د سټیټیک او د ډیفالت راوټینګ په پرتله باندې دا ډېر اسانه دی. صحیح ده؟ نو زه راځم ورونو دلته به زه دا پیکټ ریسر خلاص کړم او دا به عملا دغه کنفیګریشن موږ وکړو. صحیح ده؟ ګورئ ورونو زه به یو دوه راوټر راواخلم، یو راوټر دلته یو راوټر به دلته کېدم او همدا رقم به یو دوه سویچ راواخلم. تاسو خیر دی چې هر څو راخلئ هغه بیا تاسو کنفیګریشن پورې اړه لري چې څومره کنفیګریشن کوئ. لکه ما چې څنګه په تخته درته کړی دی همدغسې کنفیګریشن غواړم درته وکړم. صحیح ده؟ یو دلته کړم، بل دلته، یو دوه به دلته کېدم که نه، څنګه چې په تخته دی هماغسې کنفیګریشن کوم. ګورئ دغه لیب به تاسو دغسې جوړوئ. سیناریو هم دې ته ویل کېږي، لیب هم ورته ویل کېږي، هر شی چې تاسو خوښ وي. نو راځم زه دا کنیکټ کوم. راځئ تاسو دغه اټومیټک کیبل راواخلئ یو راوټر د بل راوټر سره، دا د دې سویچ سره، او راځئ ګوره لیبل نمبر درته درکړي. صحیح ده؟ بیا په هماغه لار باندې موږ ځو چې څنګه دغه لیبل نمبر وي. صحیح ده؟ ښه، د دې نه بعد دا خو به زه لږ داسې اندازه ورکړم ورته، دا به لږ سیده کړم چې تاسو ته پته ولګېږي. بل چې دی زه به د کنسول کیبل په واسطه د دې سره زه وصل شم. ګوره راوټر سره. صحیح ده؟ کنسول. بیا راشئ دلته دغه کنسول راواخلئ او راوټر کنسول راوټر. صحیح شو؟ نو ګورئ بیسک کنفیګریشن دی. که چېرته تاسو ځان لا ښه پوهه کول غواړئ نو زه به دلته درته دغه ولیکم. دلته مې تیار لیکلی دی، نو ویډیو هسې اوږدېږي. نو راځم دلته کمپیوټر ته ننوځم او دلته راځم ډیسکټاپ ته او راځم ټرمینل ته. ټرمینل نه بعد اوکې، او اوکې نه بعد ګورئ ډېر اسان او سمپل. نو انیبل آفرین کنفیګر ټرمینل او څه شی هاست نیم ورته ورکړم چې هاست نیم ما سره راوټر 1 دی. څه شی راوټر 1 انټر یې کړئ. اوس ګورئ دا زه ځان نه ورکوم ورونو. ګورئ دلته د ما سره ګیګا 0/0 دی که نه. زه اوس ورته وایم چې انټرفیس ګیګا ایدرنیټ دی. ګیګا که ټیپ ووایه ګیګا ایدرنیټ لیکو، خو صرف مونږ ګیګا لیکو. 0/0/0 دی که نه، انټر یې کړئ. آی پي ورته اساین کړئ. آی پي ایډرس. آی پي ایډرس څه شی دی؟ ګورئ آی پي پاسو ګورئ 11.0.1.2 او سرنیماز څه شی دی؟ 255.0.0.0. کلاسې ده که نه، انټر یې کړه. نو شټ ډاون. پوه شئ؟ ایګزټ شه د دې ځای نه. اوس چې دی زه د بل پورټ ته راځم. ګیګا 0/0/1 INT ګیګا 0/0/1. ګورئ تختې ته ګورئ هماغسې کنفیګریشن دی، بل شی نه دی. ورته وایم چې انټر یې کړه. آی پي ورته ورکړه. آی پي ADD ایډرس ورکړه، ټیپ ووهه. آی پي ایډرس څه شی دی د دې؟ 10.0.0.1 سرنیماز 255.0.0.0. انټر یې کړه. نو شټ ډاون. انټر یې کړه. وشو دغه څه شی دا خو وشو. اول به دا فعاله کړم، بیا به پکې آی پي راوټ وکړم. تاسو خوښه ده؟ صحیح ده؟ ډیفالټ راوټینګ بیا دا به ایګزټ شي. مطلب دا دی ورونو چې دلته زما یو آی پي ورکړه په دې ځای کې 11.0.1.2 او دلته ما سره آی پي ده 11.0.2.3. پوه شئ اوس په دې باندې؟ او دلته ما آی پي ورکړې ده چې 10.0.0.1 او دلته ما آی پي ورکړې دې ته چې 20.0.0.1. ګورئ دغسې. اوس خو پوه شئ انشاءالله. راځم زه د بل کمپیوټر ته ننوځم او دلته به را دې طرف ته کړم چې تاسو ته هغه ښکاره شي ډیسکټاپ او را به شي ټرمینل ته. او اوکې ګوره اول دغه راوټر چې دی فعاله کوو آی پي ورته اساین کوو. نو انیبل کنفیګر ټرمینل هاست نیم راوټر 2. صحیح شو؟ اوس راځم INT ګیګا 0/0/0 دی که نه. ګیګا 0/0/0 څه شی؟ آی پي ورته اساین کړه. انټر یې کړه. آی پي ایډرس ګوره 11.0.2.3. آی پي د سرنیماز چې 255.0.0.0. انټر یې کړه. نو شټ ډاون. څومره اسانه. ایګزټ شه د دې ځای نه. ښه صحیح شو. آفرین ښه خبرې وکړه.
چیرې دا موږ سره 0/0/0 بالکل صحیح ده. نو زه ورته وایم چې INT ګیګا 0 بیرته ترې لرې کومه 0/0 انټر یې کړه. نو IP اډرس بس وشوه ختم شو. اگزیټ شه بیرته. نو اوس بیرته زه ورته IP ورکوم. آفرین څومره ویښ دی. ورته وایم چې INT ګیګا 0/0/0 IP اډرس څه دی. ګوره اول دا ورکوم شل نه دلته دغه اول دا ورکوم ستونزه نه لري. ښه څه شی دی 0/0/0 دی که نه. نو زه ورته ورکوم دا دی دغه اول دا ورته حاصل کوم. صحیح و ښه 11.0.2.3 255.0.0.0 انټر یې کړه. نو شټ ډاون صحیح و ښه اگزیټ شه. بیا ورته وایم چې INT ګیګا 0/0/1 انټر یې کړه. IP اډرس ورته اساین کړه. IP اډرس څه شی دی د دې 20.0.0.1 سبنیماس 255.0.0.0 انټر یې کړه. نو شټ ډاون. وګورئ چې دا کنیکټ شو که کنیکټ نه شو. ومولیده. او یاد وساتئ چې که چېرته مونږ دا په ډاینامیک روټینګ په رب باندې کړی نو دا به په مونږ سره په R باندې ښودل کېږي. ښه صحیح ده. هغه به S او سټار S باندې ښودل کېده. اوس وګورئ دا اوس راځم زه ورته وایم متوجه شئ دلته ګور ما خو IP روټ نه دی کړی که نه دغه روټر ریپ مې نه دی کړی. اوس ورته وایم چې ډو شو IP روټ ګوره ښه ډو شو IP روټ ګورې ما سره دلته شته څه شي نه R نشته دی نشته نه دی کنیکټ شوی نه دی. نو زه اوس راشم دلته او ورته وبلیکم دلته وګورئ ورته وایم چې راوټر ریپ څه دی راوټر ریپ څه شی انټر یې کړئ. نیټورک ورته ورکړئ. ګوره د دې خپل واچوئ د دې او د دې خپل واچوئ. نو نیټورک ورته ولیکئ چې نیټورک څه شی دی ما سره 11.0.1.0 دا نیټورک شو. بل نیټورک 10.0.0.0 انټر یې کړئ. ورژن وی ورکړئ ټیب ووایئ 2 انټر یې کړئ. اوس څومره اسانه ده. اگزیټ شه ته دې ځای او دا اپډیټ کېږي. زه بیرته وایم راشه ټرمینل ته اوکې که او دلته اگزیټ شه د دې ځای نه. ښه زه به اوس ورته ورکړم چې راوټر ریپ ښه انټر یې کړه. نیټورک څه شی دی موږ سره نیټورک موږ سره د دې څه شی 11.0.2.0 انټر یې کړه. بل نیټورک څه دی شل نیټورک ورکړئ ورته شل .0.0.0 انټر یې کړه او .0 ښه د یو ډاټ پاتې انټر یې کړئ. نو څه شی ورته ولیکئ ورژن څو ورژن 2 انټر یې کړئ. او دلته دا به اینډ کوي دا به ګوره دا به دواړه سیف کوئ ښه او را به شم دا مې نه دی سیف کړی دا به زه سیف کړم. راشئ دلته دا به څنګه کوئ دا به اگزیټ شئ او رایټ به کوئ. بس اوس وګورئ اوس ورته ولیکه چې شو IP راوټ انټر یې کوئ. ومولیده صحیح شو. راشه دی بل ته وګورئ شو دلته راشئ چېرته ټرمینل ته او دا اوکې کوئ. اوس دلته وګورئ ورته وایم چې شو IP راوټ ومولیده صحیح شو. نو دې ته څه ویل کېږي دې ته ډاینامیک راوټینګ وایي. اوس زه وایم چې زه دا بیا بل ویډیو کې وایو صحیح ده انشاءالله پوه شوئ.